زمون په لیکنه کې منطقي استدلال موجود نه دی د لیکنه چې دا هغه سي خوندور نه ده. مونږ په خپل ژبه کې مثلا فاعل لرو، مفعول لرو، او فعل لرو. فعل دا درې شان چې دی دا یو جمله تکمیلی، خو ډیر کله شاید داسې هم وشي چې مونږ جمله لیکلی وي، فعل هم پکې شته دی، فاعل هم پکې شته دی، او مفعول هم پکې شته دی، خو منطقي تړاو پکې نشته. یو ټوکه به وکړم، وایي چې یو چرسی چاته وویل چې بل چرسی ته وویل چې که چېرته سمندر اور واخلي نو دا میان به چېرته ځي، وایي هغه بل وویل چې خو ونو ته به وخیژي، وایي هغه دریم وویل چې ولې داسې غویان دي چې ونو ته وخیژي. نو دغه یو سره چې کوم فکر و هغه د هغه خپل فکر خو په ځای که چېرته سمندر اور واخلي، اول خو په سمندر کې د اور امکانات هغه سي نه دي، خو د دې هغه سره زمونږ کار نشته دی، زمونږ د دویم او دغه سره کار دی که نه، و چې دغه ته به وخیژي، ونې ته به وخیژي. ادریم ویل چې ولې غویان دي چې ونې ته وخیژي. تاسو وګورئ که مونږ ووایو چې غویه والوتو، یا د غویې الوتل غویه خو نه الوځي، یا مثلا یو بله داسې جمله وکاروو چې په هغې کې منطقي تړاو نه وي، نو یوازې په فایل او په مفعول او په فعل باندې یوه جمله نه جوړیږي، بل لاجیکل سیکوینس یا هغه منطقي تړاو ورسره ضرور دی چې مونږ یې په یو چا ومنلی شو چې دا کار داسې کیږي. که مونږ وایو چې مرغۍ په ونه کې ناسته ده، نو دا خو یو منطقي خبره ده. یا که وایو چې انسانان په ځمکه ګرځي، دا خو منطقي خبره ده، خو که انسان وزرې پیدا کوي او مونږ وایو چې ولا انسانان هم بې وزرو مرغان دي چې یو ځای ته رسیږي، اصلا خو انسان مرغه نه دی، وزر خو نه لري کنه، خو خپې لري، په خپو ګرځي. نو لهذا منطقي تړاو چې دی دا په جمله کې ډیر ضرور دی. بل د لفظ او معنا ټول دی. که چېرته مونږه د لفظ او معنا تر منځه کم تړاو دی، که چېرته دغه تړاو زمونږ نه پاتې شو، نو زمونږ لیکنې به بې خوندی، او د یوې ښې لیکنې لپاره چې کم ټکي په پام کې نیول کېږي هغه به زمونږ په لیکنه کې نه وي. ډېر کله مونږه د لفظ او د معنا پخلاوالی نشو رامنځته کولی، یعنی لفظ زمونږ د معنا سره پخلا نه دی. نو لهذا دې ته ډېر پام پکار دی چې مونږ باید هغه څه چې لیکو هغه معنا چې زمونږ مقصوده معنا چې زمونږ هدف دی هغه باید مونږ په خپلو الفاظو کې احتوا کړو. که چېرته زمونږ په الفاظو کې احتوا نشي، زمونږ لیکنې ته لوی نقص رسی. ښه، دارنګه د لیکوال ګروه یا عقیده د یوې ښې لیکنې دا یوه لویه ځانګړنه ده، او په لیکوالۍ کې د پام وړ ټکی هم زمونږ همدا دی چې هر هغه څه چې لیکوالی لیکي هغه باید د ټولنې د ضرورت په بنیاد وي. هغه څه چې د لیکوال نه غوښتل کېږي هغه د ټولنې غوښتنه ده، هغه د یو فرد غوښتنه نه ده. او هغه څه چې لیکوالی په خپل مافی ضمیر کې لري د هماغې څرګندول. مونږ ډېر داسې خلک لیدلی دي چې دوی چې کومې لیکنې کړي دي هغه د دوی د خپل فکر محصول نه وي، دا د بل چا د پاره وي، د یوې خاصې ګروه د پاره، د یوې خاصې ډلې د پاره، د خلکو د پاره، د پیسو په مقابل کې.
نو دا بیا تلپات نه زکه هغه د هغه د عقیدی نمائندگی استازولی نشی کوله. مثلا خوشحال خان خټک وای چې د هغه شاعر دانی وشه په ژبه چې د شیر دردانی پلوری په مال. نو کله چې یو شاعر د پیسو د پاره شیر لیکي هغه چې خوشحال غندلی دی که چیرته دا د زړه خبري نو خو د زړه نه د یو چا مدحه کوي یا ستاینه کوي چې هغه بیا تلپاتې. مثلا یو شاعر دی د بل یو حقدار شاعر یا یو مشر ستاینه کوي نو دا په خپل ځای خبره ده. خو که د مادیاتو په دپاره یې کوي دا نو بیا وخت یې بیا غندي، حالات یې غندي او دا هنر تلپاتې هنر نه دی. نو موږ باید په خپلو لیکنو کې د چا فشار ته تسلیم نشو. هر هغه څه چې زموږ په فکر کې دي، هغه څه چې زموږ په ذهن کې دي، هغه باید وړاندې کړو. یو شاعر په یو وخت کې د یو چا ستاینه کړې وه. مثلا د کله چې روسان په افغانستان کې وو نو لیکلي وو چې د افغان شوروي دوستي دې په زرواري شي، ازدراستی کی ازدراستی کی تواری شي، زه په معنی هم نه پوهېږم ډېر. خو هغه وخت کې د واکمنو د خوشحالولو دپاره دا کار شوی و. اوس هماغه شاعر دا خبره نشي کولی، ځکه نشي کولی چې دا د ده د خپل فکر محصول خبره نه وه. موږ چې خوشحال 400 کاله وړاندې څه ویلي دي نن هم زموږ په ټولنه کې د تطبیق وړ دي، یا رحمان بابا چې څه ویلي دي، یا راوروسته چې زموږ کومو لیکوالو په حقیقي ډول باندې د خپل هنر مظاهره کړې ده، هغه نن هم ده، سبا ته هم ده او بله ورځ هم ده، یعنې راتلونکي کې هم ده، ځکه هنریت پکې دی. مخکې ما ځینې بېلګې وړاندې کړې، هغه بېلګې داسې دي چې د ټولنیز درد له امله وړاندې شوي دي. شاعر دغسې شعر ویلی دی، غچ غچ پکې چپ چپ دی، د کوچنۍ چون چوڼکو راځي چې غچې واخلو چا وژلي چینارونه، په غاړه د ویلې به بیا په شنه لمانځه درېږي، بلبل په اذانونو رابللي چینارونه. که دې شعر ته موږ پام وکړو نو په دې شعر کې چې کم ماهیت دی او په دې شعر کې چې کم د حالاتو انځور دی، نو د راتلونکي دپاره هم د خلکو د توجه وړ دی، او په هر دور او هر هغه کې به بیا چاپیریال څیړل کیږي چې مثلا دا شعر په څه ډول یو چاپیریال کې ویل شوی و، چې شاعر د دې نه متاثره شوی و. مرغان دې راشي زموږ لپو کې د ځالې وکړي، غر مو نختر نه لري، کلی مو چینار نه لري. دا چې راتلونکي محققین په دې شعر باندې تحقیق کوي نو حتمي به وایي چې دلته یو ناتار راغلی و، دلته یو بد حالت راغلی و، دلته په دې وطن باندې اولګه راغلی و، تنګسه راغلی و، مهاجرت راغلی و. نو ځکه شاعر شعر ته دې هر څه لاره کړې ده او هغه انځور راخستی دی، او په راتلونکي کې به په دې باندې راتلونکي محققین تحقیق کوي. یو شی چې باید موږ ډېر په پام کې ونیسو او له پامه ونه غورځو هغه دا دی چې موږ باید په خپله عقیده باندې مستحکم اوسو. هیڅ وخت زموږ عقیده او زموږ فکر موږ ته دا اجازه نه راکوي چې موږ دې داسې څه په خپله لیکنو کې او په خپلو شعر و شاعرۍ کې زموږ شاعران راواخلي چې هغه زموږ د ټولنې منافی عمل وي. زموږ ټولنه یو خو اسلامي ټولنه ده او بله یوه دودیزه ټولنه ده. هیڅ وخت د دې ټولنې د ارزښتونو په مقابل کې موږ ونه درېږو. زموږ شاعر او لیکوال ته دا ضرور دی چې د ټولنې ارزښتونه په پام کې ونیسي، او د ټولنې ارزښتونه هغه وخت کې په پام کې نیول کیږي چې هر څوک په خپله وینا کې ډېر دقت وکړي. زموږ ملي نوامیس، زموږ ملي اقدار او زموږ اسلامي ارزښتونه هغه څه دي چې موږ ته یې لوی درس راکړی دی. نو د همدغسې یو لوی درس په پام کې نیولو سره موږ باید د دې جوګه وسو چې خپل راتلونکی
په ښه شکل باندې په خپل ادب کې خوندې کړو او خپل حال عام راتلونکو نسلونو ته په داسې شکل باندې وړاندې کړو چې راتلونکي نسلونه زمونږ له ادب نه او زمونږ له وینا نه یوه سمه استفاده وشي کولی. نو زمونږ راتلونکي بحث په هم بیا د لیکنو په یو بل تخنیکي اړخ باندې به وي، په لنډه لیکنه باندې به وي او د لنډې لیکنې ګټې به مونږ بیانوو. نو ستاسو لپاره زمونږ بیل شوی وخت همدومره و. ستاسو له توجه نه ډیره زیاته مننه. خوشحاله اوسئ. کور مو ودان.